مین ریډیوګرافیک پروجیکشن دا هم هغه سیپایلومټریک والا چې کوم لیکچر دی هغه کنټینیو دی ټیک ده. دا زموږ سره انکلوډ دی څه دي پکې true cephalometric lateral skull tip cephalometric posterior anterior of the jaws. true cephalometric lateral skull چې کوم دی نو دا څه دی کله چې موږ دا هیډ نه دی هیډ دا موږ په سیجیټل پلین کې ډیوایډ کړو په سیجیټل پلین باندې چې دا موږ کله ډیوایډ کړو نو دا به زموږ سره رایټ او لیفټ چې کوم دي که نه هغې ته ډیوایډ شي ټیک ده. نو دا چې دا لیټرل چې کوم دی دا به موږ څنګه چل کوو دا به څنګه پوزیشن کوو د ایکس رې ته نو دا مخکې را روان دي دواړه چې کوم دی نو سیپایلومټریک هم دی او دا کوم چې پوسټیریر انټیریر دی دا دواړه دي ټیک ده. True cephalometric lateral skull. The image receptor is parallel to the sagittal plane of the patient head. Image receptor چې کوم دی که نه دا به څه وي دا به د پیشنټ هیډ ته پیرالل وي ټیک ده. The X-ray beam is perpendicular to image receptor in sagittal plane. دا دواړه چې کوم دي image receptor او sagittal plane خو یو بل ته پیرالل دي که نه ټیک ده. نو دا X-ray beam چې کوم دی دا به څه وي دا به زموږ څه دی ته پرپینډیکولر وي څه ته به پرپینډیکولر وي ایکس ریز چې کوم بیم دی ایکس ری چې کوم ځای نه جنریټ کیږي ټیک ده د هغې به چې کوم دی نو څه ته امیج ریسپټر ته او سیجیټل پلین ته به دا څه وي دا به ورته پرپینډیکولر وي. In addition, the word cephalometric should be included when describing the true skull lateral skull radiograph taken in cephalostate. وایي که نه کله چې مونږ true lateral skull radiograph اخلو که نه سیپایلومټریک به پکې څه وي خامخا به پکې انکلوډ وي ټیک ده. لکه سیپایلومټریک نه بغیر چې کومه ده true skull دا کوم lateral radiograph چې دی دا مونږ نشو کولی. This enable differentiation from non-standardized true lateral skull projection taken in the skull unit. ټیک ده. وایي دا چې کوم دی نو د څه په د لنډه خبره دی کې دا کوي که نه وایي دا کوم مطلب دا دی که نه چې دا ټرو لیټرل سکل چې کوم دی دا به مونږ په هغې کنډیشن کې کوو کله چې مونږ د سنګل لیټرل ویو څه وي ریکوایرډ وي مونږ ته چې کله مونږ سنګل لیټرل لکه یو سایډ مونږ ته کله ریکوایرډ وي که نه نو د دې لپاره به مونږ څه کوو دا ټرو لیټرل سکل چې کوم ریډیوګرافي ده دا به ورته انډیکیټ کوو ټیک ده. ټیکنیک ان پوزیشنینګ د ټول نه امپارټنټ خبره ما تاسو ته مخکې مو وکړه چې څه صرف او صرف ټیکنیک ان پوزیشن او انډیکیشن دا به پکې یاد ساتئ. دې کې څه وایي د پیشنټ is position. The patient is positioned with cephalostate with the sagittal plane of head vertical and parallel to image receptor and with the Frankfurt plane horizontal. Frankfurt plane څه شی دی دا مخکې را روان دی دا درته ایکسپلین کومه ټیک ده. پیشنټ چې کوم پوزیشن دی هغه څه وي په سیپایلوسټیټ کې به وي. سیپایلوسټیټ تاسو ته ما خبره وختي مو وکړه چې هغه چې کوم دی نو دا زموږ سره به څه کوي هیډ به په پوزیشن کې نیسي ټیک ده. دا به داسې یو دوه راډز دي چې موږ به په هیډ باندې راولو او دا به څه کوي هیډ به پوزیشن کې نیسي ټیک ده. The teeth should generally be in maximum interception او دا ټیت چې کوم دي که نه د دې به زموږ څه څه وي جنرالي به د دې کوم انټرسپشن چې دی د یو بل سره هغه به څه وي هغه به زیات وي. The head is immobilized carefully within the apparatus with plastic ear rods being inserted gradually into the external auditory matrix. ګورئ مخکې په دې دغه کې چې کوم دی په دې پکچر کې دا پکې راځي که نه چې دا دې ته وګورئ دې ته دا چې کوم دی نو زموږ څه دي دا مونږ ایئر راډز دي په دې ایئر کې چې کوم دی نو مونږ راډز ایښي دي دا د څه دپاره دا
چې دا کم زمونږ سپایلوسټیټ دی که نه چې دا څه کي دا هیډ په صحیح پوزیشن کې ونیسي نو دا دې له څه ورکوي سپورټ وله ورکوي صحیح ده The aluminium wedge if used is positioned to cover the anterior part of image receptor. Aluminium wedge دا چې کله مونږ یوز کوو نو دا به څه کار کوي دا به زموږ د انټیریر پارټ چې کوم دی مخې ته پارټ چې کوم دی دا به څه دا به دا کور کوي ټیک ده دا به د څه شي کور کوي دا به چې کوم دی نو د ایمیج ریسپټر ټیک ده The equipment is designed to ensure that when the patient positioned correctly, the X-ray beam is horizontal in center on the ear rods. وکله چې مونږه دا د دې equipment دا پوزیشن او د پیشنټ پوزیشن ټیک کو کنه نو د ایکس ری بیم چې کوم دی دا به ډایرکټ په کوم ځای باندې لګي دا مونږ چې کوم د پیشنټ لا ایر راډ ایښي دي دا به څه دا به په دقې باندې ډایرکټ څه کېږي ډایرکټ په دقې دی باندې هټ کېږي ټیک ده داسې دا د دې ویو ده ټیک ده د ټرو لیټرل سکل ویو ده ها دویم نمبر چې کوم دی cephalometric tracing. This produces a diagrammatic representation of certain anatomical points or landmarks evident on lateral skull radiograph. دا چې کوم دی که نه زموږ څه کوي یو ډایګرامټیک ریپرزنټیشن دی څه انټامیکل پوینټس یا چې کوم دی نو لینډمارک ورته هم وایي چې په دې باندې مونږه څه کوو دې باندې مونږه دا ګورو ټیک ده دا سپایلومیټریک ریډیوګرافي په دې باندې ګورو ایمیجنري مونږ داسې دي لکه چې ایمیجنري لاین واخلو صحیح ده These points are traced on overlying sheet of paper or digitally recorded. دا چې کوم دی نو زمونږ سره څه یا په پیپر په شیټ باندې یا چې کوم دی نو دغسې ډیجیټلي ریکارډ کیږي either method allow precise measurement to be made دغه پرېږده as a basic system these could include په دې کې چې کوم دی نو زموږ څه دي دا یو څو خبرې دي ټیک ده The outline and inclination of anterior teeth the positional relationship of mandibular and maxillary dental bases to the cranial bases دا کوم چې زموږ د maxillary او د mandibular teeth دي د دې bases او د cranium چې کوم بیس دی د دې څه زموږ څه پکې معلومو ریلیشن پکې معلومو ټیک ده دا پکې موږ ته څه ښیي د ټیت چې کوم بیسز دي د هغې او د کرینیم چې کوم بیس دي د هغې څه دي د هغې ریلیشنشپ پکې ګورو د پوزیشن ریلیشنشپ اف ډینټل بیسز ټو ون اینڈ ادر زموږ سره چې کوم د ټیت بیسز دي د دیو چې کوم ریلیشنشپ دی د یو بل سره هغه پکې څه کوو ګورو پکې سکیلیټل پیټرن پکې ګورو ټیک ده منډیبل څنګه دی میګزیلا څنګه ده the relationship between bone of skull and soft tissue of the face او د skull bone چې کوم دي او ورسره soft tissue of face چې کوم دي د دې څه د دې ریلیشن پکې مونږ څه کوو ګورو پکې دا پوینټس دي که نه دا پوینټس اوس د انټامیکل لینډمارکس دي ټیک ده د دې دا ډیفینیشن دي نو دې خو ایکسپلینیشن ته ضرورت نشته ځکه چې دا خو جسټ ډیفینیشن دي په دې کې به څه ایکسپلین شي سیلا لکه اوس چې تاسو ته ویم سیلا که نه نو د سنټر اف سیلا سیلا ټرسیکا د سیلا ټرسیکا چې کوم سنټر دی هغې ته څه وایي سیلا ورته وایي دغسې اربیټیل د لویس پوینټ آن انفرا اربیټل مارجن انفرا اربیټل مارجن چې کوم لویس پوینټ دی هغې ته څه وایي اربیټیل نیزیان د موسٹ انټیریور point on the frontonasal suture frontonasal suture باندې چې کوم frontonasal suture پیژنئ frontonasal suture چې کوم دی که نه دا فرنټل بون چې زموږ څه دی د دې چې کله د دې دغه سره د دې دا دوه چې کوم نیزل بون دي د دې سره جاینټ کېږي دغه ځای کې څه دی فرنټل نیزل suture دی ټیک ده anterior nasal spine the tip of anterior nasal spine subspinal or point A دا لږ important دی point A چې کوم دی دا اکثر پیپر کې راځي the deepest midline point between anterior nasal spine and prostean دی که څه دی prostean ټیک ده the deepest midline point between anterior nasal spine and
Prostean. اوس لاندې ګورئ پروستیان څه دی. The most anterior point of alveolar crest and premaxilla usually between the upper central incisor. کوم چې زموږ سره the most important څه دی the most important alveolar crest دی ټیک ده انټیریرلی په مګزیلا کې او کوم ځای کې دی دا دوه کوم سنټرل انسایزر چې دي د دې په مینځ کې تقریبا راځي ټیک ده infradental the most anterior point of alveolar crest situated between the lower central incisor ټیک ده supramental or point B the deepest point in the bony outline between the infradental and the fognian اوس ګوره چې فوګنیان څه دی the most anterior point of the bony chin زموږ چې کوم چین ده د دې څه د دې دا کوم چې موږ ته بیخي انټیریر پارټ دی کوم چې بار ته راوتی پارټ دی دغه څه دی فوګنیان ګنیتیان دی ټیک ده the most anterior and inferior point of bony outline of the chin situated equidistant from fognian and mentan دې ته وګورئ ښه ګنیتیان چې کوم دی زموږ څخه کومه یو دی دې ته وګورئ دا څه دی between the mentan and fognian په منځ کې چې کوم پوینټ دی هغه څه دی هغه ګنیتیان دی ټیک ده ها فوریان the uppermost point of bony external auditory meatus دا چې کوم دی زموږ سره external auditory meatus سره دا پوینټ دی او موږ چې وختي د ایر راډ خبره وکړه که نه په سپایلوسټیټ کې چې کوم ایر راډ دي هغه موږ په دغه پوینټ باندې څه کوو فټ کوو ټیک ده mentan the lowest point of bony outline of mandibular symphysis ټیک ده conian the most lateral external point at the junction of horizontal and ascending rami of the mandible the most lateral external point at the junction of horizontal and ascending rami of mandible دې خو وګورئ ښه دې ته وګورئ دا چې کوم دی که نه زموږ څه دی کینیان ټیک ده دا کوم پوینټ دی the most anterior ګونیان کوم یو دی دې ته وګورئ ښه دا څه دی ګونیان ټیک ده جی او چې کوم ساین دی دا د څه دی ګونیان نو ګونیان څه دی the most lateral external point at the junction of horizontal and ascending rami of the mandible posterior nasal spine the tip of posterior nasal spine of the palatine bone in the heart fillet صحیح ده او د اخرنۍ څه دی articular the point of intersection of dorsal contour of posterior border at the mandible and temporal bone دې ته وګورئ ها دا زموږ څه دی articular ټیک ده دا خو دغه خبرې وي اوس په دې کې چې کوم دی نو زموږ څه چې کوم پلین او انګل دي هغه دا امپارټنټ دي ټیک ده دې ته به تاسو څه کوئ دې باندې به ښه فوکس وکړئ Frankfurt plane a transverse plane through the skull represented by the line joining furian and orbital دا چې کوم دی که نه دې ته وګورئ ښه دا لاین نه دی دا زموږ څه کومه دی دا زموږ څه فرینکفورټ پلین دی ټیک ده فوګنیان او اربیټیل دا څه کوي جاین کوي ټیک ده ها بل چې کوم دی منډیبولر پلین a transverse plane through the skull representing the lower border of horizontal ramus of mandible ټیک ده horizontal ramus of mandible چې کوم دی دا موږ ته څه کوي دا موږ ته هغه شو کوي هغه ریپرزینټ کوي maxillary plane a transverse plane through the skull represented by a joining of anterior and posterior nasal spine دې ته وګورئ ښه دا زموږ څه دی دا زموږ څه maxillary plane دی ټیک ده دا څه شی چې کوم دی نو زموږ څه شی جاین کوي
anterior and posterior nasal spine څه کوي دا جاین کوي ټیک ده maxillary incisal inclination دا خو چې کوم دی اسانه خبره ده د angle between the long axis of maxillary incisor and maxillary plane د maxillary incisor او د maxillary چې کوم plane دی د دې په منځ کې چې کوم angle دی نو دغه څه دی incisal inclination دی مطلب کدا به یا لیبیلی شوی یا بل لینګولی شوی ټیک ده زیات ترسیوي لیبیلی کیږي mandibular incisal inclination the angle between the long axis of mandibular incisor and mandibular plane ٹھیک ده ها cephalometric posterior anterior of the jaws د دې سو positioning and technique important خبره پکې صرف دغه ده ٹھیک ده چې تاسو positioning او technique یاد کړئ this can be summarized as follow The head stabilizing apparatus of cephalostate is rotated through 90. So चल बउकु cephalostate पर सारा the head असकु पर 90 बांधे turn को ठीक था The patient position and the apparatus within head tipped forward with radiographic baseline horizontal and perpendicular to the film and the forehead nose position. The patient position چې کوم دی کنه هغه به زموږ څه سوي هغه به زموږ څه په دې سیپایلوسټیټ چې کوم دی په دې کې به فارورډ طرف ته سوي ټیپ شوی به وي with the radiographic baseline چې کوم دی کنه دا پیژنئ دا زموږ څه چل کوي اپر او لوور چې کوم سکل دی دا څه کوي دا په مینځ باندې ډیوایډ کوي ټیک ده اوس مخکې په دې ډایګرام کې دغه شته صحیح ده the head is immobilized within the apparatus by inserting plastic ear rods and external وای کنه وای مونږ به داسې چل کو چې دا سر به ولا بالکل immobilize کو مطلب په دې سیپایلوسټیټ کې چې کوم اول خو په سیپایلوسټیټ په پیراولو کنه سیپایلوسټیټ نم نشي خوځېدی ټیک ده خو بیا به څه وکړو کم ایر راډس چې دي هغه به ورته هم په غوږونو کې کیدو چې څه شي چې بیخي د خوځېدو نه وي The fixed X-ray beam is horizontal with central ray centered through the cervical spine at the level of rami of the mandible. او بیا به چې کوم دی نو دا X-ray beam چې کوم دی د دې به مونږ سنټر کوم ځای ته راولو cervical spine ته at the level of rami of the mandible چې کوم ریمس دی هغې ته به راولو ډایرکټ اوس په دې ډایګرام کې به تاسو څه شي پوه شئ دې ته وګورئ دا څه دی سیپایلوسټیټ دی دا چې کوم دی نو ایر راډز دي ټیک ده هیډ چې کوم دی نو څه دی دا ټیپ شوی دی مخې طرف ته ټیک ده ایمیج ریسپټر طرف ته څه شوی دی هیډ ټیپ شوی دی او کوم چې بیم دی که نه هغه بالکل څه ته دی بالکل دې ځای ته مخامخ وي ټیک ده بالکل به دې ځای ته مخامخ وي تھینک یو بس دا خو ختم شو او انشاءالله چې دا تاسو وګورئ بیا که مزه ونه بیا به بل وکړم که نه پرېږده وایي